نار شانت داني پزانت کی راولا او ملدیش دمبر مچي شات مچي جوړا شا ملدیش دمبر مچي شات مچي جوړا شا او ګرځه د شات او شاناوي پزانت کی راولا او اين سرادي پور ته ش جذبي پزانت کی راولا او دلی با پدلو پسی داسی را روانی بی دلی با پدلو پسی داسی را روانی دی او چغه هدری کا دا ناری پزان کرا ولا او این اسرالی پور کش جذبی پزان کرا ولا او تندر شا گلزاکرا برهنا جوڑا کا تندر شا گلزاکرا برهنا جوڑا کا او داسی دا باران شانتی شیبی پزان کرا ولا او این نصرالی پور تش جذبه پزان کرا بلا دیر خواه دیر خواه او چا دا کند روندو پسر خپل لاسونک دلی دی چا دا کند روندو پسر خپل لاسونک دلی دی نو ولگا و خپل پیسی داسی ولولی پزان کرا بلا او این نصرالی پور تش جذبه پزان کرا بلا او داسی زان ایرک چی دا خورو دا پیغلو پی جگڑا شی داسی زان ایرک چی دا خورو دا پیغلو پی جگڑا شی دا پتن دی خال دا سی رتبی پزان کرا ولا او این نصرالی پور تش جذبی پزان کرا ولا این نصرالی پور تش جذبی پزان کرا ولا او دا د سور نار شانت دانی پزان کرا ولا او دا سی زان دا ترکو دا قایی خبیلی غره کا دا سی زان دا ترکو دا قایی خبیلی غره کا او دا دا ارتغل شانت نخری پزان کرا ولا او این نصرالی پور تشا جذبه پزان کرا ولا او دا تنبل تنگ تکور شا دا هرچا پزلکی خور شا دا تنبل تنگ تکور شا دا هرچا پزلکی خور شا اکڑا اتحاد دا سی واده پزان کرا ولا او دا دا سور نار شانت دانه پزان کرا ولا او دا دا پرمانده احترام کرده ده چا د فرمانځي احترام کړی دی او چا وته د زړه نه سلام کړی دی نو اے شاعره اس کا غړی ګرځه حوصلې پزان کرا ولا او دا د سور نار شند دانې پزان کرا ولا اے نصرالی پور ته شاه جذبی پزان کرا ولا او دا د سور نار شند دانې پزان کرا ولا زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد